vessel دی او دې بلډ ویسل کې دننه چې کوم سیلز دي دا انډوتیلیل سیلز دي ولی دا هم امیون پلیئرز دي ښه دا هم بوک وایي چې دا هم د امیون سیستم پلیئرز دي ولی نه دي دا بالکل د امیون سیستم پلیئرز دي ځکه چې کله هم ډبلیو بی سیز په ویسلز کې ګرځي او دا فار ایگزامپل ډبلیو بی سیز دی نیوټروفیل دی وغیرہ وغیرہ نور دی دوی په بلډ ویسلز کې ګرځي او دلته ټیشو کې پرابلم دی چې ټیشو کې پرابلم دی فار ایگزامپل دې ایریا کې یو ټیشو دا او په د باندې مایکرو ارګانیزمز اٹیک کړي دي څه شي دي مایکرو ارګانیزم مایکروبز راغلي دي اٹیک یې کړي دي نو په دې ټیشو کې خپل مایکروفیجز خپل ډندرټک سیلز به خو مایکروفیجز خو خطرناک خلک دي هغوی موږ اړومبه نه چیرو لومبه به د نیوټروفیل راځي نو چې نیوټروفیل راځي نو د نیوټروفیل د راوستو لپاره د دې انډوتیلیل سیلز ډېر غټ کردار دی انډوتیلیل سیلز د دې انډوتیلیل سیلز ډېر غټ کردار دی ولی ځکه چې انډوتیلیل سیلز باندې نیوټروفیل رانیسي کلک لار به ورکوي دلته لار ورکوي د لار ورکولو نه پس دا چې د دې کنټراکشنز ونشي د انډوتیلیل سیلز کنټراکشن ونشي د لار کولاو نشي نیوټروفیل به څنګه سلیپ کیږي او څنګه بدل راځي او دا مایکروبز به په کومه طریقه نیوټروفیل بیا انګلف کوي او خوري به په کومه طریقه چې تر څو دا کار نه شي دا نیوټروفیل دی فار ایگزامپل رائټ this is neutrophil right اوس نیوټروفیل د بلډ ویسل نه دننه دلته ټیشو ته سلیپ کېدل راوستل دا د چا کار دی دا د انډوتیلیل سیلز کار دی انډوتیلیل سیلز هم زموږ د امیون سیستم ایسه ده نو ګوره دا خو دی نو انډوتیلیم هم زموږ د امیون سیستم ایسه ده اینډ انډوتیلیم سره سره ریلیټډ ریسپټرز چې وروسته به زه ډسکس کوم ریلیټډ ریسپټرز ضروري دي په انډوتیلیم باندې ریسپټرز دي په انډوتیلیم کې دننه ریلیټډ کیمیکل سبسټانسز دي کیمیکلز دي چې هغه زه وروسته انشاءالله بیا ډسکس کوم چې دا ټول ریسپټرز او دا کیمیکلز یو ځای شي او دا نیوټروفیل راونیسي او سلیپ یې کي ټیشو اړخ ته سلیپ کي وایي راشه دلته خلک راغلي دي د دې به اوس کار به ورته ګورو چې دا ټیک کو دا خلک ولې راغلي دي سو رایټ داسې نو دا نیوټروفیل اوس نیوټروفیل دلته څومره ټایم تېروي تاسو ټولو ته پته ده چې نیوټروفیل په بلډ ویسل کې د 1 نه والا 5 اور 6 هاورز پورې رایټ چې نیوټروفیل کله د بون میرو نه بلډ ته ودانګي میچور نیوټروفیل نو یک نه والا 4-5 غنټو پورې 6 غنټو پورې دا دلته ګرځي او بیا چې کله ټیشو ته راکوشي نو تقریبا د لایف په ټیشوز کې 2 ډیز وي 2 یا 3 ډیز د لایف نو ګوره ډېر ټایم نیوټروفیل چرته تیر کو په ټیشو کې تیر کو دلته تیر کو ولې ځکه چې دلته د امیونټي پرووایډ کوي نو د نیوټروفیل سلیپ کېدل د بلډ ویسل کمپارټمنټ نه ټیشو کمپارټمنټ ته دا د انډوتیلیل سیلز کردار دی کچره انډوتیلیل سیلز دا کردار ادا نکو نو بیا زموږ امیونټي نشي پرووایډ کېدی موږ نو ریلیټډ ریسپټرز څه شي دي او ریلیټډ کیمیکلز څه شي دي هغه ان شاء الله روان لیکچرز کې موږ ډسکس کوو کنه ورته بیا زویم لکه فار ایگزامپل آی کیم بی کیم مالیکولز دي رائټ دې سره هغه اونخلي نیوټروفیل اونخلي بیا رولینګ او بیا اډهیشن او بیا ټرانسمایګریشن یعنی دا ریلیټډ ریسپټرز یا کیمیکلز د اډهیشن مالیکولز دي دلته به زه لیکم اډهیشن مالیکولز چې هغه امیون سیلز اډهیس کوي ځان پسې اونخلي دا غي نه پس بي سلیپ شي نو دا ګوره لومبه د ټولو نه اهم شي زمونږ د لپاره څه شو دلته ځلې کوم لومبه بون میرو شو دویم رادیا دا سیل شو دویم زمونږ د لپاره انډوتیلیم دی چې دا ډېر زیات اهم دی زمونږ امیون سیستم پلیئرز دي دا دوی کیل کوي دوی دا ټول کارونه هم دوی کوي نو دا شو دریم اوس موږ راځو دلته ډایګرامز کې ریپرزینټ کوو دریم چې هغه کوم اهم کسان دي چې هغه به موږ له امیونټي راکوي او خیال بم ساتي هغه سیلز دي چې هغه د امیون سیستم سیلز دي فار ایگزامپل دا یو سیل دی چې د رائټ د ګرینیولز بلو ډای اخلي بلو ډای او رائټ بیسیک ډای اخلي او دوی هم موږ له امیونټي راکوي رائټ داسې ښکلي سیلز دي دا موږ له امیونټي راکوي دا یو سیل دی چې د نوم دی بیزوفیلز اوس په دې بیزوفیلز باندې موږ بس ډسکس کوو بس نمبر 1 نمبر 2 لومبه به موږ دا ډسکس کوو چې په بیزوفیل باندې کوم ریسپټرز دي ریسپټرز په کوم دي دویم به موږ ډاکټر صاحب دا ډسکس کوو چې د بیزوفیل سیکریشنز کوم دي کوم سبسټانسز سیکریټ کوي رائټ یعنی د بیزوفیل د سیل د پاسه ډیفرنٹ ټایپس اف ریسپټرز دي هغه ریسپټرز اکټیویټ کیږي دا غي نه پس د سیل کار شروع کوي او چې کار شروع کوي او بل به موږ لیکو اکټیویټرز یې څوک دي اکټیویټرز دا ګوره اهم خبره دي د بیزوفیل ریسپټرز څوک دي د بیزوفیل اکټیویټرز دي د بیزوفیل سیکریشنز دي یعنی ما خبره شو کنه بیزوفیل څوک به اکټیویټ کوي رائټ په کوم ریسپټرز به اکټیویټ کوي او څه به سیکریټ کوي بیزوفیل به د خپل فنکشن لپاره څه سیکریټ کوي تاسو موږ سره زمونږ د پلیئرز کې دریم کمپوننټ